سپزے پاس پنی زکی خدے دا حسین سر نچرا تاو نک شما رگے گا پا تصور کی با مغاڑی دا سپوگمے غستی پا تصور کی با مغاڑی لسپوگمے غستی خالی می نشو ٹو لشپا کی تر سہر رگے گا پا یو جولے کی محمد او علی دو گلونا پا یو جولے کی محمد او علی دو گلونا ابو طالب استا دا غیگا بختاور غیگا دا چې د دین جامه کې دین ته زموږ زیان رسوي نور لاغي بولیانو ډکه کسقه رغیږه تا بوت کده کې پرېدم زه وړاندې جومات په لزم تا بوت کده کې پرېدم زه وړاندې جومات په لزم خو دومره وکړه خلاصه نه کړې تر منده رغیږه پولیس راغلی او وجود مې ورته توان نه لري پولیس راغلی او وجود مې ورته توان نه لري پورې وتلو پورې راکه پیغمبر رغیږه پولیس راته او وجود می ورته توان نه لري پورې وتلو پورې راکا پیغمبر غیګه او سجاد می ولید سجاد پزمکه کرخ راخ کی سجاد می ولید سجاد پزمکه کرخ راخ کی ورکا سجاد لد سجاد نه مرور غیګه ورکا سجاد لد سجاد نه مرور غیګه غرا غزر مطلب چې هغه چې بل تکا سیربان د لباس وباسي اگر چه بل تا کاسی ربان دے لباس وباسی اگر آپاسی او پما دا زڑ بڑا سوباسی تا پس نرازم پا دے لار مکتب تا زما دا پلار دے پوی کچھ زما گریوان نلا سوباسی تا پس نرازم پا دے لار مکتب تا زما دا پلار دے پوی کچھ زما گریوان نلا سوباسی او لمحہ لمحہ دے یار دا سی درد ولی اما لکا چه سوک چان لکو نا پا پلا سوباسی لمحہ لمحه دی یار داسې دردولی یما لکه چې څوک چانه نکونه په پلاس وباسي او څوک ته چې ذکر کړي مسکی شم ورته وخاندما مفتی څوک چې د ذکر کړي مسکی شم ورته وخاندما بس یو رکیب دی چې د خولې نه مې بکواس وباسي او باڼه دې مه زمبوه نور ورته د ټینګې نه یم باڼه دې مه زمبوه نور ورته د ټینګې نه یم دا مړه کاته دې ما د خپل هوس حواس وباسي او اختیات راخوی په خله لاس کې د سجاد غینی په درنګ سات کې د خلق د اجلاس وباسي په درنګ سات کې د خلق د اجلاس وباسي د یو څو شعرونه درته ویم بیا بس کوم چې کپه ګیلا راکوي مرا کوا کپه ګیلا راکوي مرا کوا بیا که بو سرا کوي مرا کوا که پما شوی دی خو تا کړی دی که پما شوی دی خو تا کړی دی که دلا سرا کوي مرا کوا او که دی کلم پیر زوکړو اخلم اے که دی کلم پیر زوکړو اخلم اے که تماچا را کوي مرا کوا او د دې سرکش و مشری و بال لے غرا د دې سرکش و مشری و بال دی که سوهده را کوي مرا کوا مالا دا یار نامه کافی دا پیدا که وظیفه را کوي مرا کوا مالا دا یار نامه کافی دا پیدا که وظیفه را کوي مرا کوا او که سره جنډه را کوي ډېره ښه ده که شنه او سره را کوي مرا کوا که سره جنډه را کوي ډېره ښه ده که شنه او سره را کوي مرا کوا او که زړه دې لوی وي چې جولۍ ونیسم که زړه دې لوی وي چې جولۍ ونیسم که په شماره را کوي مرا کوا اے بنجاری کاکا هیڅ څوک نه لرم اے بنجاری کاکا هیڅ څوک نه لرم که دنداسه را کوي مرا کوا اے بنجاری کاکا هیڅ څوک نه لرم که دنداسه را کوي مرا کوا هغې ویل مانه پې ځان رکیږي که آینه را کوي مرا کوا سیبا منشی دې رانه عکس وباسي سیبا منشی دې رانه عکس وباسي که صدقه را کوي مرا کوا او وای سجاد په بل مین شوم ربا اوس کاغه را کوي مرا کوا په دې ټپۍ زه درته ختموم چې ارخوا لاوه ده ځمکه خوځي ارخوا لاوه ده ځمکه خوځي زما توبه ده ځمکه خوځي دا څه کیسه ده ځمکه خوځي یا زلزله د ځمکه خوځي یا به مې یار سترګو له رپ ورکړی وي.